Bismillahirrahmanirrahim. Okay, you start Microsoft Access. हराजू यो टेबल जोड़ो क्रिएट टेबल तजमा नंतर मेरे कुछ नेम कि सीरियल नंबर उसा चाहिए करना चाहिए नंतर मेरे को प्रोग्राम आदल तसो फीस सही शो फीस बस के वाले नंबर के वाले मकसद में दादे लगा उस ज़रा आज़मा मुख्तलिफ कसान दी मुख्तलिफ प्रोग्रामों ना कई सही ना मुख्तलिफ प्रोग्रामों कई या यो प्रोग्राम दे मसलन यो तरफ ते मिसाफ इस्तेदागी मुख्तलिफ फीसों नाराज़ी ज़वाड़ा मचली दी फीसों ना मंगा सू को जमा को सेव को जमे को सिंपल आज़म दा टेबल सेव कमा दो तेब चाहिए अदासो स्टूडेंट रिकॉर्ड के कम नो प्राइमरी की रात दे टेबल की एंट्री को मसलन ज़रा मैं यो कसरा ले अली नुमी दे कम प्रोग्राम कई MS वर्ड सुमर फीसी दे ₹0 यो बल कसरा ले दहागनुम दे जमाल दा कम प्रोग्राम कई दा MS Excel कई सुमर फीसी दे ₹2000 फीस दे बल यो कसरा ले इमरान कम यो प्रोग्राम कई MS वर्ड कई सुमर फीसी दे मसलन 2.5 बल यो कसरा ले हारिस DBA कई तुमरे फीस गड़ेर कसान मु सर्राजी पाउस कई दाखिला कई मुख्तलिफ कोर्सों के बता मुंगा डेर दी कसान जवाड़ा मा चेसू को ददी मुंगा यो समरी रोबा सुसी रोबा सु जरादम सिंपल दा क्लोज कमा जिना पसरादु क्रिएट के मुंगा राजु था डिजाइन क्यूरी था सिंपल राजम दा क्यूरी रोवा चोई एड अदन पास क्लोज दल दो करता सु जो तुमची प्रोग्राम टेबल बरावालू और पसी जिक्र दे फीस टेबल आलो उस मालूमात को कचरी तासु मुंगा सैंपल रन को दासे मतलब तासु गोरे मुसरा द टोल लिस्ट रागले दे कने रागले टोल लिस्ट रागले दे जो ते चिमा सिर्फ द वर्ल्ड वाले फीसुना जमा का यार द एक्सेल वाला द टोल फीसुना राता बेल बेल जमा कनो लाड़ को शुसब को पहला राशि आओ हां सिंपल बराशु दल तबदासु को टोटल तबलाशु पर टोटल के बदा 100 सातम ग्रुप पे को सबे को ग्रुप ऑफिस तवराशु नदम चिदा फीस रात सौ का जमा सिंपल दे माने क्लिक जना पस्ता सुधारण कई दावरा अकाउंटिंग दी ₹100 जुड़ी की द ए ने शुरू की गई लजरा द DBA दी दूमरा जुड़ी गई द एक्सेल दी दूमरा जुड़ी गई और द वर्ड दी दूमरा जुड़ी गई नुगरा खास लेस यो समरी दे दर कई और समरी शांति दे तसका जोड़ा कला वगोरे कना चिकम फीस ता सो खिजर आजमा सिंपल दा सेव को यस तो तुम ची समरी स्टूडेंट रिकॉर्ड केकम तासु गुरे दलता गुरे मुसरा मल्टी कसान राजी अदल तासु गुरे दारे दे सशवा यो समरीश्वला गुरे जराजम सदा क्लोज कोमा यो न्यू स्टूडेंट राले तासु पहले दलता गुरे द वर्ड सुमरा फीस ते टोटल वो जरा 500 द एक्सेल स्पक जरा दे द DBA दुमरे दे जराजम दा क्लोज कोमा यो बल कसरा यो न्यू स्टूडेंट राले मसलन दागनुम से दे राहत नुमे दे ताहिर नुम दागम दे अगर पर MS वर्ड के दागा को एडमिशन को MS वर्ड पहले सुमरो वो जरा 500 कना बल कसरा ले गनी नुमे दे आगम पर MS वर्ड के एडमिशन को सही शो MS वर्ड के एडमिशन को ₹2000 में वागस्ते स्पेशल फीस थे बल मुंग सर एलम नुम दे आगा पर MS Excel के एडमिशन को और सुमरा फीस 3000 जमा का सिंपल दा टेबल क्लोज के राशि समरी क्यों गोरे ऑटोमेटिकली बता सर से की दा हवी डेटा वप की एंट्री की गई दे दा पूरा क्लियर
اوس د معلومات کوم ځای ته چې لکه موږ اوس معلومات کو چې آیا اکاونټینګ کې 100 ځل کسانو داخله کړي 100 کسانو داخله کړي پوهیږي کنه دا شان په ډي بي اي کې ایکسل کې ورډ کې نو لاګ شو ډیزاین ته عدالت برا شو صبر واخلو فیس پر واخلې صحیح ده فیس پر واخلو او دلته زه ته چې دې سو کده دی ایوریج ماته خای چې اوسط درې سره غلې دی بیا را شو فیس را واخلې دلته کلیک فیس راوالو او ग्रुप तराशे जो ते चे मात्र दे सो खाया एवरेज न काउंट कराता या दल तराशे जो ता फीस जो ते चे दामा ता काउंट कचे सुम रजल पैसे जमा करी हलको दल तराशे मा और दल ते मात्र सो मालूम का एवरेज सही दा दिन पस्ता सुधारण कई दाव गुरा लेकिन टोटल मुंग सर सुम फीस रागले दे सम ऑफ फीस लजरा 100 कसानो दा कड़े द्वजल और एवरेज सराजी दाराजी डीबीए के यो जल दाखिला शविदा सही शो यो कस दाखिला करी दुमरा टोटल फीसी दुमरा दे और एवरेज फीसी दारा दे बिया एक्सेल के 100 कसानो मसलन सलोर कसानो दाखिला करी दा सही शो और सदा करे दा टोटल फीस दुमरा दे सलोर कसानो दाखिला करी एवरेज बेसरा दी दुमरा राजी नशन उनका कौल शो तेम ची मिनिमम वैल्यू रातो खाया दावा वावल सो फीस पर आवाखलू और फीस की जरूरत है ची 100 कमाला द मिनिमम फीस रहता खाया राशु फीस की रहता मैक्सिमम फीस खाया मैक्सिमम देना पासो को रन कैदा से दाव करे सस्ता कहदा यो कंप्लीट इंफॉर्मेशन दर के दिल तो बोले तासो मैक्सिमम फीस हुई दुमरा रागले दे मिनिमम पकी दुमरा रागले दे पस की दा प अकाउंटिंग के बिया प वर्ड के तासो कतल वाड़े वर्ड के जमन टोटल फीस सुमरा दे दुमरा रुपए दुमरा पैसे जमन कलेक्ट शिवी दी शपक कसानो दाखिला करे दा एवरेज बे दारा जी दे कस दागा सब लेकिन मसलन चानम लगी अगस्ती चानम ज्यादा अगस्ती होए के कना अक्सर दा की कना लेक फीस और ज्यादा फीस प मिनिमम 2 रुपए में अगस्ती दी खल कोना और ज्यादा से ज्यादा हम 100 रुपए अगस्ती दी मिनिमम 0 रुपए और ज्यादा से ज्यादा 3000 रुपए मतलब 3000 रुपए न ज्यादा मंगा चाना नहीं अगस्ती और कम से कम 0 रुपए अगस्ती दी हां इंशाल्लाह क्लियर होगी याद भाई बदाशान रिकॉर्ड पर एंट्री करियो देता तास्ती समरी रविस्तेश क्लियर ओके जी come to the next one table database no राजू क्रिएट था टेबल जोड़ो मा मसलन दलते मेरे कुछ सीरियल नंबर ऑटो नंबर नेम लगा ग्रेड वाला ग्रेड बता सो कितनी एवरेज हो ग्रेड से मालूम है लगा मतलब यो स्टूडेंट दे दलता मंगा उली को दागो लगा का टोटल मार्क्स तो तुम चेहरा पश्तो के 100 नंबर है स्थिति सही शो पश्तो इंग्लिश की सूदी उर्दू की सूदी उर्दू होने से मसलन जब हम चे सो दरी मैथ्स बदरी सलूर सुमरता सो सब्जेक्टिव हुई गए नोर करना खादा बस की अखलुयात साथ दावा पर नंबर के खा ब्यारा शमा दो तुम चेहरा दा खुद दुमरा उस दा टोटल का मतलब जी ऑब्टेन मार्क्स ऑब्टेन जी सुमरती जुड़ीगी आओ करना मतलब 200 अगस्त बे एवरेज रहा तो या परसेंटेज पी जानी अवदल तमातर 200 मालूम का ग्रेड रहा तो है बस क्लियर सो दो दिन शेयर योकास्ते जरा सा बदलता नेम सही दे दावा से क्यों आखलू नंबर के दावा टोल नंबर के वाले सॉरी टेक्स्ट के वाले सही सो वो नोगा खो यो द्वादरी राजी जो तम ABC ग्रेड रावल में या फर्स्ट सेकंड थर्ड चीसो तता सुली के ना दासी तरीके से रदा करे खादर आदम सिंपल दा टेबल बस सेव को स्टूडेंट एग्जामिनेशन रिकॉर्ड नो प्राइमरी की बस आदम स्टूडेंटानो रिकॉर्ड वाच के पहला रिकॉर्ड अच्छे के पहला पे क्यूरी अप्लाई कोई मतलब ये स्टूडेंट राले दागा अलीनुम दे और पख्तो के सल नंबर दे रोल दब के शल अगस्ती देबर के देर्श देबर के सलवेख देबर के 50 ठीक शो देम चर दब टोटल नंबर इसु जुड़ी गप 10 मार्क्स परसेंटेज बेस रोजी आदल तची कम दे द ग्रेड बस रोजी ये बल कसराले दागनुम जमाल दे आगा देर्श नंबर अगस्ती देबर के सलवेख देबर के 50 और देखिश 75 नंबर अगस्ती ठीक शो दासे डबल कसराले हारिस नुमिने
هغه په دې کې 50 نمبر وړي دي، دې کې 80 وړي دي، دې کې 42 وړي دي او دې کې چې کوم دي 80 نمبر وړي دي. پوهیږئ کنه؟ گوهر رااله هغه تکړو 2 نمبر وړي دي، په دې کې دا نمبر وړي دي، په دې کې هم دا نمبر او په دې کې چې دا نمبر وړي دي. کلیر شوس. اوس برازو سبا کو ګورو تاسو ها. را به شو کریټ تا او دینه ډیزاین کیوري تلاړ شي سو اخلي دا 8 کوي. اوکې که بس اوس وګورئ تاسو. ټول ټیبل سلیکټ کړئ دا سیدا ټول او لاندې سو کوي ډریګ کړئ دا سی بس. کلیر شو. د دې نه پس وراشو اوس بس لګو فارمولا به دې کې اپلای کوو. سبا یو فارمولا اپلای کوو. زه تم چې اوس کزه دا رن کما نو دلته موږ سره ګوره دا کیوري دا کنه. خو زه ته چې 10 مارکس هم راشي پرسنټیج هم راشي درازم دا سیف کوم. स्टूडेंट एग्जाम रिजल्ट देना पसा क्लोज कम डबल क्लिक केदा से उस तासु गोरे त मग रिजल्ट राजी ना राबा शुचरता डिजाइन था दलतो सु गोरे पहले जो ते मा तसु बा सदलता मार्क्स ऑब्टेन का मार्क्स ऑब्टेन पे नहीं मतलब टोटल 600 नंबर इदा अगस्ती दी होईगी उस दा मग दो तरीको सर जमा कोले शु जे जो ते nz ब्रैकेट शोरो सब वाखलू مثلا موږ سره کم سبجیکټ دي ها یا داسې کولی شي یا که داسې نه کوئ نو سمپل رائټ کلیک کوئ داسې لاړ شي چېرته بیلډ ته بیلډ کې ورته مارکس obtain پسې څه دي مثلا یو پښتو ده پښتو بیا راشي جمع پسې ولګوئ بیا ورپسې انګلیش بیا جمع دری جمع میث بس او دینه پسې سو کوي دا ایکسپریشن الریډي دا به سو کې ختم کړي دا ایکسپریشن الریډي دا په خپل باندې ایکسپریشن کې دی کنه نو ضرورت نشته بل کنټرول شفت سرور کړه دینه پسې سو کوي اوکې کوي اوکې کما تاسو دا رن کوي دلته وګورئ تاسو اوس پتا تاسو سره غلي ټوټل راغلی مجموعه را لکنه کاری دتا ګوره دا سره له مجموعه را مطلب دا دی چې د څومره نمبر یې غستی دا 100 سبجیکټ دي سلور دي 15 سبجیکټ دي سلور سبجیکټ کې د یو سلوي غستی دي د بل پکې دومره غستی دي پکې دومره غستی دي وغیرہ وغیرہ تاسو داسې کولای شئ چې مثلا تاسو کچري غواړئ زرا سیف کوما داسې والے دلته یو ټیبل اضافه کړئ انګلیش پښتو obtain نمخ کې یو بل ټیبل لګوم انزرټ ته تم چې ټوټل مارکس سمه ته ولیکل چې موږ ته پته لګي ټوټل مارکس کې لاړ شي ډیفالت ویلیو ته که مثلا تاسو ته مارکس معلومي صحیح ده لاړ شي ډیفالت ویلیو ته 16 ورکړي 100 سبجیکټ مو سره پښتو انګلیش خاصلور دي بس سوی جوړیږي چلو او دینه پسې سو کوي سیف تاسو سره شی ګورئ دلته چې موږ بای ډیفالت ټوټل مارکس کاری راغلی دی ښکاري کنه دا راغلی دی صحیح ده دا هم 400 والی باقی چې کوم دی دا په خپله باندې لیکي ښه دلته راشئ ټوټل مارکس دلته نه دی راغلی راشي ایډیټ یې کوي او دلته پکې دا څه کوئ ور واچوئ دا ټوټل مارکس ښکاري که نه ټوټل مارکس کوم ځای کې به ور واچو دلته پرېږدئ لول پهله زیرو ته راوړئ ټوټل مارکس زمونږ د obtain مارکس نه مخکې به کار دی که نه صحیح شو نو را به شي دلته یې ور واچئ دا ټوټل مارکس راواله او دې کې څه وکړه ور واچوه obtain مارکس به هلته لاړ شي اوس یې سیف کوئ تاسو رن کوئ دلته ټوټل مارکس راغلی دي که نه راغلی دي که نه صحیح ده obtain مارکس هم پکې راغلل صحیح شو ګوره دا زموږ دې سیټ ته ولې راغلی دي ټیکس کې اغستی دی که چېرې مونږ راشو دا کلوز کړم دلته تاسو ډیزاین ته واوړئ او څه کې واخلئ ټوټل مارکس فارمیټ ته چینج کې څه کې واخلئ نمبر کې والئ ډیفالټ ویلیو له ورکړئ 400 دینه پسې سیف ډیټا لاست کوئی زړه ډیټا دی لاست کیږي کلیر شو اوس کنه اوس یې کلوز راشي دلته اوس وګورئ څه
صحیح شو سو اوکے جی ها اوس برازو obtain marks باندې خو پوه شوي کنه ګوره دا فارموله دی دا obtain marks دا فارموله د کتا ځان له بیلی کوي کنه د څه دلته راشي او دلته ډبل کلیک کړئ دی باندې ګوره ما لیکلی چې ایز ایکوال ټو پښتو جمع انګلیش جمع دری جمع میث کلیر شه کنه اوس راځو وباسو سو پرسنټیج مو سره شته نشته دی زبر راشم پرسنټیج وباسو پرسنټیج بسو کو سیمی کولن او کتا سو دلته په خپل خو باندې لګوي یا لاړ شي دلته سو رائٹ کلیک کړئ او بلټن کوډ ته لاړ شي زور ته هم چې ټوټل obtain marks صحیح شو obtain marks ضرب 100 divided by یارا شي دانی شان ولګوي divided by 400 यार टोटल मार्क्स माने बे डिवाइड की और आशा दा एक्सप्रेशन ते सका खत्म है का बस सो अलता लड़ी खबर बने एक्सप्रेशन दे का ना एक्सप्रेशन बिल्डर दे दे दो जी बे दा एरर वर कई ओके कमा तासो सरन कई दलतो गरे उस बताओ सरसरा गले भी दागो परसेंटेज द हर यो कस पर परसेंटेज राय कराने ले कारी कना और दा परसेंटेज तासो सर से की राजी नो उस دې د پر کلیر شي کنه پرسنټیج فارمولا که تاسو په خپل لیکي نو اماغه د ایکسل شانته ده ګوره دلته ګورئ تاسو دلته راشم ډبل کلیک کړئ باندې ګوره سدي کدی په خپل لیکي او کنه اغه زینه فالته په اسانه مې ته زیو خو دو کنه ګوره obtain marks ضرب 100 divided by 400 ایکسل کې مونږ کو کنه تاسو ګوره یو کسته ګوره مو سره تاسو نیم عدالت موري کو چې obtain marks عدالت تاسو total marks عدالت تاسو ایوریج یا پرسنټیج واسو نو ګوره موږ دا شي کو کنه مثلا یو کس ته لینو مې دی بل د عمر بل عادل دی کاشف ته وغیرہ وغیرہ obtain marks چې سو اغستی مثلا ما سره ټوټل نمبر دي 300 هم دي امغه شان والو ځه 300 ما سره ټوټل نمبر دي صحیح شو په 300 نمبرو کې 200 اغستی مثلا 2.5 اغستی بل پکې 300 اغستی بل پکې 3.5 اغستی بل پکې 200 اغستی کلیر شو نو دلته بس لیکي از ایکوال ټو obtain marks ضرب 100 divided by so total marks so enter کوم بس دې طریقې سره کولای شي لاندې ډایرکټ دا امک کا فارموله ده نو ها کلیر وای دی پوری اوس راځو وایو سو جی سو परसेंट साइन هغه به ته بدل کراولې او سره صحیح ده ویلیو کې وتا چې پراپرټیز کې موږ ویلیو کنه پرسنټیج ساين اوس کراولې ها اوس راځو ګریډ معلومو اوس وګورئ تاسو اوس دې د پر کلیر شي چې را زمونږه دې د پر زمونږه کلیر شي چې را موږ ته دغه معلوم شو ټوټل مارکس هم رالل obtain marks هم رالل صحیح شو پرسنټیج هم رالل اوس هم چې ګریډ ولا ورکنه راځو چې ته ګریډ بسنګ ورکو اوس وګورئ تاسو ګریډ اماغه طریقه ده سو امک طریقه دا سیم ټو سیم کتا سو دلته لګوي چې لکه دا سي ډبل اف دغه په ډبل اف دا فنکشن دی اف کرا اف بریکټ شروع زوته ام کچري دا برابرۍ د دی پرسنټیج برابرۍ د دی اوس تاسو دلته مثلا ز بریکټ شروع کما وزري کوم چې یاره پرسنټیج د دغه نو متوري کوي پرسنټیج کدلته تاسو داسې لیکي ٹھیک شو او کنه دسه وکي راشي اسانه باندې بس تم سره تیار پراتی دی رائٹ پہ کلک کئی او بلڈ تلاٹ شي او دلته وګورئ گریډ معلومو نو سو ته هم ډبل اف ډبل آی اف بریکټ شورو صحیح ده بریکټ شورو یاد دي نه بریکټ واخلې زه دیم کچري پرسنټیج وکړو کنه پرسنټیج سلیکټ د پرسنټیج از ایکوال ټو یا زه دیم چې ګریټر دین صحیح ده کنه equal to greater than دواړه کنډیشن لګولې شي یا راشي د دې دا کنډیشن راواخلې مثلا is equal to greater than کچري برابر وي یا غټ وي دا ایکسپریشن به تلر کوي ها کچري غټ وي یا برابر وي یا د شوالې چې پہلا greater than زدا شي لګو برابر وي د 100 مثلا یو پرسنټیج ملور کو چې 70 کاما نو هغه د کم گریډ کې راشي ا دې ا گریډ کې راشي بیا کاما بیا ډبل اف بریکټ شورو پرسنټیج greater than equal to 60
کچری دی برابر نو دا کم گریډ کې راشي گریډ بی کې دی راشي کاما ډبل اف بریکټ شورو پرسنټیج غټ وی یا برابر وی د 60 مور کړه کنه 50 کاما اره څه گریډ کې راشي سی گریډ کې راشي کاما ډبل اف بریکټ شورو کده او قوس په دا شروع کې کنه صحیح ده کچری غټ وی یا برابر وی د 40 نو هغه ته ولی کا پاس یا مثلا په گریډ کې همغه پاس نه لیکو په گریډ کې به موږ صرف گریډ ورکو څو ورکو گریډ به ورکو صحیح ده کنه مطلب الته سی گریډ شنو دلته ډی گریډ وتواله بس دې د پورې زما کنډیشن برابر شو بس دنه پس پسې بریکټ سو کا کلوز یو 2 3 سو بریکټ هم شروع کړی هغه بریکټ کلوز کړي لکه مطلب یو 2 3 سلو او دنه پسې سو کا اوکې که بس زرا زما سمپل رن کړئ دا وګورئ اوس چې کوم دا وګورئ دې ته گریډ نشته ده زرا زما واپس نو هلته 34 سلويخ راغلی کنه هغه خو 15 درشته کنه کاما ولیکا فعل صحیح شو سو ته ولیکا فعل وته ولیکا اوکې نه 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 ضرورت نشته بریکټ ران کړئ دا وګورئ تاسو دا کلیر شه کنه ګوره دلته څه فیل خو لکه په گریډ کې څوک فیل نه لیکي تاسو ته مو ویلي کنه چې په گریډ کې به فیل نه لیکي ریزلټ کې به ته فیل لیکلی شي کنه خو دلته زموږ سیم چیرې دا ډي ای گریډ کې والا ای گریډ به زموږ اخري گریډ دی چې بس یو کس دلته راشم بل کنډیشن ته ورکړئ رائټ کلیک بلډ دلته راشئ دا ته ختم کړئ डी शो डबल एफ डबल आई एफ ब्रैकेट शोरो कचेरी परसेंटेज ग्रेटर देन इक्वल टू घट वी या बराबर वी दसो द 33 कामा नो आगा कस दीपकम ग्रेड की राशि ई की दी राशि क्लियर शो आधे ना पासी सो के ओके के बस उसको बोले हाँ यो ब्रैकेट टेबल क्लोज का सो कुछ नहीं भी हो यो खबर अश्वा करा यो खबर अश्वा دا وګورئ وسو دا وره A B C ग्रेड इन पास دا تاسو سیف کړئ ګورو تاسو اوس راځم دلته स्टूडेंट ته انفارمیشن ته و یو स्टूडेंट رااله بس اوس مونږ دا تیار شه دا وګوره یو स्टूडेंट رااله داود نوم دی صحیح شو 100 نمبر واسطه د اتیا نمبر اغستی دی د کې شپېتا اغستی دی بلکې اتیا اغستی او دی بلکې لس کم نوي نو ټوټل دلته رااله دلته خو نه روزي کنه بیا رااله بل یو کس رااله نور 100 نمبر دلته لس نمبر دلته شل او دلته چې کوم دی دیرش او دلته چې کوم دی 100 اتیا نمبر اغستی بل کس رااله طاهره دلته دومره نمبر اغستی دلته دومره اغستی دلته دومره دا نمبر اغستی دی بس صحیح ده دنه پس دا کلوز کوم راشي ایگزامینیشن ریزلټ کې وګورئ ګوره نور راغلی دی صحیح ده اتومیټیکلی دلته وګورئ د نور ټوټل ابټین مارکس موږ جوړیږي دومره او 100% دی دا دی دا وګوره هر یو ته خپل خپل پرسنټیج ابټین مارکس او سره راغلی گریډ براغلی پوه شوي اوس کنه کلیر به اوس دی دا پوری ها سمپل تاسو کولی شئ دغه شان د دې سو یو فارموله دا کې بس ته ها خپل بدی کې موږ بیا د اسکیول استفاده کوو صحیح ده پر دا اسکیول کیو ګوري کې اسکیول کې تاسو کوی کنه مطلب دا دی نو به تاسو داسې ور کوی دی طریقې سره که اسکیول د پرې سو پویږي نو مطلب به شي سلیکټ سټوډنټ ایگزامینیشن ریکارډ دا زموږ د ټیبل نشو سیریل نمبر سټوډنټ ایگزامینیشن ریکارډ بیا نیم بواله بیا به پسې مثلا هغه پښتو انګلیش فارسی وغیرہ وغیرہ دا شان ګوره ابټین ماس امغه فارموله دا کنه امغه فارموله ښکاری کنه یو ورسې او دا په خپل باندې دي تراځي دا وګوره خپل باندې او کنه د دې نه ورکو شي وي کړی دي نه ورکه نو د سی به ورکه دې طریقې سره دا وګوره کاری دې د کې سکیول او داران کې د سی راځي دلته به دې دې سره لکه او دلته به دې سره راځي خو دا ریکارډ د کم نه راوچتای ټیبل نه راوچتای کلیر شه اوکې جی او د دې نه به موږ فارم هم جوړو ان شاء الله سبا په فارم خبره کوو نه ته ډایرکټ چې کوم دی فارم جوړول شي دا وګوره یو فارم ته جوړ شي دې ته وګوره راشه سیو کا
دا وګوره دا ستا یو فارم شو سیو یې کړه دا فارم سټوډنټ ایگزامینیشن ریزلټ او دې نه پسې څه وکړه اوکې دا وګوره تا یو فارم ته جوړ کړه ورته راځم دلته وګوره دا تاسو ریکارډ دی پکې مختلف ریکارډ دی پکې که فارم لګ ډیزاین فول کې بیا به خیر دا درته کومه सिस्टम है शायद ठीक शो کنه صحیح شو ها یا مثلا دا راوالی لاندې دا کې دا دې په سیز لګوم دې دې کې دا سیمه نه ده پکار دې په سیمه پکار ده دې دې نه راونی شي به لاندې راوړې دې کې ولګا دې نه به تاسو دا څه وړو کې راځي بیرن کې راځي او غلط را دي صحیح ده بدلته واچو یو دینه پسې ران کړی دې طریقې سره ورته ډایرکټ انټری کولای شي دا سره خاري ډایرکټ بل ته سره دي دا مثلا پلان کې کس ته د دومره نمبر دي دومره خدا خو هم ساده فارم دی کنه بیا ورکو ورا دې به موږ بټنز جوړو نوې ریکارډ اچي بس نوې ریکارډ واچو مثلا رااله جمال خان رااله صحیح ده موږ سی یوز کو یاد ساتي موږ فارم یوز کو د صد په